تاسو خپل لوکل نو تاسو د دې مالي د لکټو د چونکہ پنجاب پر پیشنری ہوتا خجیر رکھتی زیادہ تھی مالکان کم دی دلتا رقبہ کم دا مالکان دیر گئے تھی تو دا نشکوٹی چیزا نیون دیو در چرس مشکلات جو گیا دی کمپیوٹر کو ذریع جو دی پچھے رہے اکیدل آئی سی اتر واس تاسو دا سفارش کو کو گورن ملتا تو دا شاید دلتا لکچن اول دیر مشکل دیر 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 مشکلات پیدا پیجی پرین دیو کاتو چی مزید دی پارا کہ تاسو سفارش کو پی کم سی نو دا با تاسو ډیر مې مهرباني وکړئ چې دا ونه مو مو جی کمپیوټر دې چې تی ته شوشه دې خو دا موږ چې مالکان چې ډیر دفتې ته مو چې رجای دا تا کم نو دا دور باندې دې چې دا به جی شلو په لوچ موږ دا کمپیوټر مسلې کمپیوټر ته نو خېزي دا به غنه بعده مسلې اول ورو نشي نو دې په راځي پنجاب چې خو چې مالکان رګبې زیاتې مالکان کم دي هلته ډیر څو ته چلے دی او دلته مالکان چې ډیر دفتې چا کرنال دا چا نیم کرنال دا دا سی ستانی که سرسایی سرسایی سر آوردی نو دا از این مشکلات کن توکی تا فضول پا دوارانا تا تکلیفتا کن اموات تکلیفتا تا تا تکلیفی زمیدران تا تکلیفتا نو که کدای سی اتر واس دا سنده چه مرایی که مرده بودی تخانو که کدای سی تا سو خانش چلی دای سی نو شا داره چه دا مصیبت نا دا زمیدران اخلاس سی او ارزاران پا دوارانا دا سمیدران هم پازابی کم توکی را داری با خبرا پازابی یو یو پا فرد و بخیر اتا تا واجی لگیری مدیر دیت مشکلات تا اوزا پا خیل چه بیاد تاسو شکریه دا کام دا غسی در بارون را گیری و دا غیبانی دی غریبان هم که چهار سایی نست دا عدالت تا چهار سایی نست دا وکیل تا اگا دا غیبانی دی موقعی من دیل کیری مدیر تاسو شکری دیگاری بسیم سر دا کمپیوتر مخی انتقالات و وراثت چه خاص کر دیر مسئله تو کده وراثت در وراثت چه پر دارم پر خود ارز کی بیدی بیدی سر وراثت خود داسه دا چه مرد خو چه کم مینو سیستم دا اونا مرد بیر زیاد سکو سیستم دا مشر و داسو کس کی دیسی و اغنو اخا پرید دا دا والا زبا سی جاو تبی اغنو ایلاوه چی کم ورسط سی کم خبر کئی چچا اول مش فرد واخلو فرد وکو چی کم ورسط چی کم تام زکا ورجی اول فرد اغنو بعد فتوا دور پر سال مش فرد نمبر کو چور پر دیس سرٹیفیکیر نی او فتوا نی نی سر اغنو بعد چی کم درین دا مجھ و خپل سٹام دا چی کنسان پتواری او تسلدار فیل کئی چی واقعی دا ورسان دی چی کم فتوی باندی منشن دی چې چوره چوره ایسا ورځي وکی دا کس مرد اخت تصدیق کوي او نه بعد مون اندراج کوو او زور کوو پټواران جی جی داسې میرا ستونه دي چې پاکستان نه مخ سي میرا ستونه اندیا وسته اوا ولا راري دا دې څه چې کېټ څه کومه راي اور ته نو باندې دي تا و باندې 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 دي دا وې پروسه بلغي ګور داسې دا کمشنر سي دا خبره مور سره کړو وا چې میرا ستونه به تر کوي تاسو کې دی داغه چې کوم ځای ګوره کمپیوټرایزیشن دې دی کنه کمپیوټرایزیشن دې دی کې نو زما چې ارسنال دې چې تل کوم کار نه نه تر سو بای فورمټ په سلا دا په ټول دنیا کې شوې ده ما خپل پاکستان او افغانستان د مخکې په دې کې نه شي او کمپیوټرایزیشن د بغیر چې کوم ځای نو هر څه د کمپیوټرایزیشن تر وانه تا نه به پی پی ګان او دې کار
Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.